نقطه كيدون كي ارمان نخط ميدون كي شوق دخل كوزونا بيت الله تدير لي والدي او د زمزم اوبو لتجي تندما توي او دا الله تعالى احسان دي چې خپل بندگان بيت الله پوری وصل کړي او عمره تر عمره ده هغه گناهونه لپاره کفاره ده کوم گناهونه چې دوان ترمن شوی دي او د قبول شوی حج له جنت پرته بل بدل نشته او عمر عبارت دي له احرام طواف لصفاء مروه ترمن سعي او سر خريلو يا كمول سخا او طريقه داده چې د میقات نه با د عمره نیت وکړي او گندل شوی جامع بالری کړي او عطر به استعمال کړي او لنگ او صادر به واغوندي او غوره داده چې احرام بسپین وي او زنانه د نقاب او د سکشو نه ما سوا هر رنگ مباح لباس غسلی شي په دې شرط چې ډول او سنگار به نه کوي او د نارینه نه به مخ پټوي او حجاب پرې راښکته کوي او که چېرته د فرض د لمانځه وخت و د لمانځه وروسته دې احرام واغوندي او که فرض لمونځ وخت نه و نو اودس دې وکړي دوه رکعته دې وکړي او احرام دې واغوندي او محرم ته پکار دی چې د ټولو محظوراتو څخه ډډه وکړي لکه کوروالی کول عطر استعمالول ویښتان کمول او په وچه باندې ښکار کول او د نارینه و زنانه و دواړو په حق کې کوژده او نکاح کول او د سړو لپاره سر پټول کمیس او پرتوګ اغوستل او جرایو په پښو کول دا ټول روانې دي او سنت طریقه دا ده چې تلبیه او په دې الفاظو وایي لبیک اللهم عمره لبیک اللهم لبیک لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك بيابة البيا قتكري أو بتواب بشروكري أو تمسيد حرام تورسيد خيب خبادنا نكري أو بواي بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله اللهم اغفر لي ذنوبي وافتح لي أبواب رحمتك تواب باب أو دس شروكري د حجر اسود نه به شروع وکړي که ممکنه وه لاس دې وروړي او ښکل دې کړي که نه اشاره دې ورته وکړي او ودې وایي بسم الله والله اکبر بیا به کعبه چپ طرف ته کړي او اووه طواف دې وکړي او په حجر اسود باندې به طواف شروع کوي او په حجر اسود باندې به طواف ختموي او د سړو لپاره سنت طریقه دا ده چې ښي اوږه په ټولو طوافونو کې ښکاره کوي او چپ اوږه پټوي او په لومړي دریو طوافونو کې به رمل کوي هغه داسې چې واړه واړه قدمونه به سره د منډې اخلي او هر کله چې حجر اسود ته راورسیږي تکبیر به وایي او د حجر اسود او رکن یماني ترمنځ به ربنا آتنا فی الدنیا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار والولی او نور طوافونو کې د ذکر دعا او تلاوت کوي او د هر طواف لپاره ځانګړي دعا نقل نه ده او کله چې طواف نه فارغ شي خپل اوږه به پټه کړي بیا که ممکنه وه د مقام ابراهیم شاته دوه رکعته وکړي او که چېرته ممکن نه وه نو هر ځای د مسجد حرام کې کولی شي دوه رکعته وکړي په لومړي رکعت کې دې قل یا ایها الکافرون سورت وایي او په دویم رکعت کې دې سبح اسم ربک الاعلی سورت وایي بیا دې صفا غونډۍ طرف ته ولاړ شي کله چې صفا غونډۍ ته نږدې شي ودې وایي ان الصفا والمروه من شعائر الله ابدا بما بدا الله به دا به یوازې په اول ځل باندې وایي بیا به صفا غونډۍ ته وخیږي قبلې ته به مخ کړي او دواړه لاسونه به اوچت کړي او الله اکبر والحمد لله به ووایي بيا بلا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده أنجز وعده ونصر عبده وهزم الأحزاب وحده دريز الأواي أو مسك با دعاني كوي أو دريمز الرست دي دعاني كوي بيا دي مرواغن دي طرف تروانشي كلاشي دوشنو على موت ورسيجي دوان ترمز دي خطی زمن دو وحی کل جتر واوخت بیدی عادی تک سر روان شی
کله چې مروه غونډې ته وخیږي قبلې ته دې مخ کړي او د صفا غونډې عمل دې دلته هم وکړي بیا د صفا غونډې طرف ته روان شي لکه څرنګه چې د صفا غونډې نه مروه طرف ته راغلی وو کله چې وسعي وکړي بیا دې سر وخري یا دې کم کړي خو سر خریل ورله غوره دي او زنانه دې ټولو ویښتانو نه د یو انچ په اندازه ویښتانو واخلي کله چې دا کار وکړي عمره مکمله شوه او احرام نه ووت.